طيبة؟ دا څو چاته ده؟ دا یو سلو اتیا چاته لکه خشه درمراده یو سلو تش په ته حال خای یو سلو اتیا مو په ګری سلو تش په ته لکه غدا امریکا ولا وچا نه دا ورلد ټریډ دا یو سلو تش په ته ده څو یو سلو پنځه شپې ته څو یو سلو تش په ته لګې ده څنګه ته شه بیا خکا دیبل څنګه ته شاله زول لا خزه کې ورو یدې څنګه کسي سفر ولې وې څنګه تور ولې تاسو ګورو ورو سې سوا خاله خو سفر ځین شي لکه چې مړوي اګه ما سلطان دا بدن رشیوس خو یې شاغه پاتنه نه لایي کنه نن خو دا وبو د ډنګ نه ورګي وبو ته واش پاتې بیا ډنګ وي ساج دا سیم سیو وبو زو نارای نه راځي ورکه پیون نه لږه سر دفاع یار شو سره هغه سپیدا کې مر چانه وي یو یې څنګه یو هغه څنګه وسه دا راځي زه ژوند دی په تختم ته په پاکستان کې